بسم الله الرحمن الرحيم والله أنزل من السماء ماء الله نازلی دبرن باران فاحیا به الارض نتر تازکی پاغی سرزمکا بعد موتیا پس دو چوالی داغینا ان فی ذالک یقینا بدی کی لآیتن خامخا دلائل دی لقوم دپار دا قوم یسمعون چی غوگ دی وَإِنَّ لَكُمْ يَقِينًا تاسو لرا فی الانعام بسارو کی لعبرتن خامخ عبرت دے نسقیکم سکو منگا پتاسو باندی مما داغ سنا فی بطونی چی دی پخیٹا دا دی کی من بین پرسند منز غشانونا و دمین او دویننا لبنن خالصا پای خالص سائعا للشاربین خطیری دن کی دی دا پارد سکن کو ومن الثمرات یو دمیونا ومن ثمرات النخیل یو دمیو دا کجرنا والاعناب یو دا انگرنا تتخذونا جوڑوی تاسو منو دا دینا سکرن جسونا دا مستی سیزونا شربتنا ورزقا حسنا او رزق خستا ان فی ذالک یقینا بدی کی لآیتا خامخا دلائل دی لقوم یعقلون د پاره دا کوم چې عقل لري واوحى ربک او حکم کړه درستا طریقه خودلی درستا ال النحل مچایتا ان اتخذی دا چې جوړوا من الجبال د غرونو نا بیوتن کورنا ومن الشجر او دوننا ومما یعرشون او آغا چې دی چتونه جوړی ثم کلی بیا خورا من کل ثمراتی دار قسم میونا فصلو کی سبول ربکی زپلارو در ربستا بانی ذلولاتا بدارا یا خروجو راوزی من بطونیا د خیٹ داغینا شرابون سکلی مختلفون الوانو چه مختلف دی رنگون داغی فی بدی کی شفاء للناس شفاء دا د پاره د خلقو ان فی ذالک یقینا بدی کی لآیت لقوم یتفکرون د دلائل دی د پاره دا قوم یتفکرون چې غي سوچ کوي